خان پوشوالي ته راپوځه 5 روپۍ خرچه وکړه د قوم دپاره او مهرباني وکړه که د پي ټي آی حکومت کې ته راشي پوه شي د علاقې ته به خیر ورسېږي. زما عزتمنو زه تاسو ته یوې خبرې سوال کوم و هغو خلکو ته یې کوم چې چوک مرور دي هغه دا لږ سوچ وکړي لږ عقل نه کار وکړي دا سوچونه ما کوي پوه شولې دا فخرزمان خان سبا ایمني راغله دا منشتر جوړېږي او دا به کېږي او دا به کېږي هغو خلکو سوچونه دا دي د منشتر جوړېږي شکر به وباسي چې علاقې ته کار وکړي ولې چې دوی خو په خپله څه کمایي نشته دی اوس موږ تاسو ته څه شي ضرورت دی موږ تاسو ته بو درو خبره ضرورت دی یو څه چوخه پاتې د پي ټي آی کارکونان هغو ته ورتګ ډېر ضروري دی چې هغو سره کښېنو مینې محبت سره مهرباني وکړو رسوی دا یوه مکا دی یو چانس دی دا مه خطه کوو ولې چې دې کې د کونډې ګورې اتیم ټولو خیر دی دویمه خبره امجد ملک وکړه دا نه پلچیانې دي دې ځکه پوسټر جاري کړی دی چېرې موږ یو تان ودرو ملک صاحب انشاءالله العظیم لکه څنګه مو دا پوه شي په اسلام آباد ووهلو همداسې دې پندي ځای به دی وایم نو ما خدای نه دا امید دی او انشاءالله العظیم موږ د خوبونه دا کسو پوشوالۍ چې ایمنۍ به انشاءالله دا جوړېږي خو زموږ تاسو د کارکونو همت سره څلورمې خبر ته دغه سوچ وکړو پوه شي چې یو دا لږ چې ونه ولو چې یاره موږ ته پوه شي 5 روپۍ میلاو نه شولې ورکې که خپل کار وکړي دې کې یو خوند دی چې کله ته چاله پیسې ونه اخلې دا زه په خپله ځای کې موجود وم د منیر حاجي صاحب ته یو کس راغلو هغه خبره لږه سخته وه که منیر حاجي صاحب ما شپې کوله چې شپې تېره د هغو ویلو چې سختې خبرې نه کوي خو 15,000 روپۍ درنه خوشي وکړو دغه سړي بیا جواب یې بند کړو لکه موږ دغه خان پوه شي ایمنۍ جوړ شي کم نه کم دغه کوای شو پوه شي زه ورته 15 روپۍ ورته نه رسېږي ونه د ګوډۍ بار نه رسېدلی دی غټو غټو پټکو سره چې تا خوند دي نو خو دا سوچ کوو چې کوم خدای واس راکړی دی پوه شولې هغه باندې منډه وکړو تړه وکړو نوره پکې فون سره به مکمل سوچونه د پي ټي آی کارکونان دي دا به ټول یو میټینګ کوو میټینګ نه بعد بیا موږ منډه تړله شروع کوو چې آیا هغه څه سوچ دی هغه څه یې موږ ته خو پته نه لګېږي چې هغه څه سوچ دی نو دا په کار دی چې خان راورسېږي هغه سره پي ټي آی څو کارکونان مشران میلاو شي چې یو میسج وچلوو چې څومره پي ټي آی کارکونان دي هغه د فخرزمان خان ځای ته راشي چې هغه د دې په ټي باندې یوه ښه فیصله وکړي او بعد خبره نه دی پوه شو هغه نه بعد پرشور شو ما په خپله دا اراده کړي اوس زه پېښور ته روان یم 2 ورځې پوه شي ما دې نو ما دا اراده کړي چې انشاءالله العظیم کېدای شي چې په هفتو باندې زه لاړ شم پوه شي وګرځېږم پوه شولې او پر یاد هر ځای ته ورسوم نو ما دا خدای نه امید دی ولې څه مو میله مو دپاره ډېره کلیر دی په سنټر کې مین خبره دا دی پوه شي چې چا سره 15 پیسې هغه مخکې ایم پي سیټ کې پوه شي ختم کړي دي اوس دا پرې چاته پیسې ورکولی نه شي دا ټول زه ډېر ښه پېژنم هسې دومره دباب کوي پوه شولې چې دومره پیسې هېڅ نشته دی انشاءالله نصیب مو ګټلی دی زه ورته ونه غورځوم او تاسو لا غوندې مهرباني وکړو چې لږه غوندې د کوم کارکون خفا دي تکې لږ کوشش وکړو او بیا دې کې پوه شولې لکه اول زه دا خبره کولی شم پوه شولې چې ډېر مشران داسې وو هغه خانه خفه وو او زه هغوی ته راغلی هغوی سره ناست یم هغوی ما ته دا خبره کړي چې راشه که قرآن راغلی ته ناسته په دې ډول زه حمایت ته تیار یم داسې کوشش وکړو چې کوم څوک خفه وي هغه خفګان پوه شولې ختم کړو نو نوره زه دا خبره ډېره اوږدونه بچي د هر یو کارکون دا حق جوړېږي پوه شي چې خپله رایه یو منټ بعد 2 منټ پیش کړي هغه نه بعد به انشاءالله دوا وکړو او خان ته به وایي چې واورېږه ودغه چې موږ ټول کارکون دې شو د دې فیصله وکړو